اوازه شو سبا به سرکاري وړه تقسیمیږي د اوس نه لګېدلې د قطار په ماښام کې. لالا په صاحب شاه صابر سه چل هر مازیګر کېدلو په ما سه چل کېږي د تورو ماښامونو نه پس. د څوکیدار او جاګیردار لپاره ټول پاټکونه د مالی چوپړي. زما د خاورې بوټي هم په محبت پوهیږي. زما د خاورې بوټي هم په محبت پوهیږي. زر غېږې ورکړي پس پړلي کې چې هوا راشي. سلامونه احترامات ګرانو کتونکو، محمد عامر ګوهري یم او دا سات موجود یم په شیرګړ کې، او راسره موجود دی دانیال همدان صاحب. د دوی یو جهان مننه کوو چې دوی موږ له په دې مصروفه وخت کې وخت راکو د خپلو قیمتي وختونو نه. د دوی نه به د دوی غزلې، کلامونه، نظمونه اورو زمونږ سره اوسېږي. اول خو ګوهري صاحب ستاسو ډېره زیاته مننه، او بیا د ظهور شاه معیار صاحب ډېره زیاته مننه چې تر مونږ راغلی او د ادب دپاره دغه خپل زیار کوي. خبرو نه به را تیر شو او شعرونه به درته ووایم چې هوا در وړل خوشبو، بیرته یې راوړل خوشبو، ځکه مونږ دواړو د یو بل محسوسولو خوشبو. او دغه پترت دی یا نصیب دی مایوسی مه کوه، ګلاب به څنګه د بورانه پټولو خوشبو. او شعرونه نور چې ښه غزل وایم چې الزام یې واغستو په سر د الزامونو نه پس. الزام یې واغستو په سر د الزامونو نه پس، هله مې جوخت شولو سینې ته د کلونو نه پس. الزام یې واغستو په سر د الزامونو نه پس، هله مې جوخت شولو سینې ته د کلونو نه پس. او پوهېږم نوي اوس خوندونه د خوندونو نه پس، ښکلي راوښیې نیتونه د مخونو نه پس. پوهېږم نوي اوس خوندونه د خوندونو نه پس، ښکلي راوښیې نیتونه د مخونو نه پس. او لکه مومن دا ریزی جنت قائل نه یم، نمجن سترګې ګرځوم د دیدنونو نه پس. لکه مومن دا ریزی جنت قائل نه یم، نمجن سترګې ګرځوم د دیدنونو نه پس. او ستا په خیالونو کې هر وخت ورک یم ورک ګرځم، ستا په خیالونو کې هر وخت ورک یم ورک ګرځم، یو آواز اورم د ډیرو آوازونو نه پس. او په صاحب شاه صابر سه چل هر مازیګر کېدلو، په صاحب شاه صابر بلاله، په صاحب شاه صابر سه چل هر مازیګر کېدلو، په ما سه چل کېږي د تورو ماښامونو نه پس. په صاحب شاه صابر سه چل هر مازیګر کېدلو، په ما سه چل کېږي د تورو ماښامونو نه پس. او دوران د حسن پکې سوي، زوال څه ته وایي؟ دوران د حسن پکې سوي، زوال څه ته وایي؟ ما ته به هغسې هغه یې د کلونو نه پس. او چې په لامبو ترې تږې ووتم دانیال همدانه، دوکه به نه شم په سراب د دریابونو نه پس. دوه شعره چې څنګ به ستا د خپو خاپونه معلومیږي، مهربان ریګ چې تا پسې بادیږي، او ستا د یاد د بارانه څاڅکي ومشه، ورسره مې زړه کې زخم راټوکیږي. دی ښایستونه د مالی چوپړي، که زمونږ زړونه د مالی چوپړي، یعنی دوران د وسل بند د شګو، خواږه وختونه د مالی چوپړي، د انتظار شیبې پې نه تړمه، د یار لوزونه د مالی چوپړي، په سرابونو کې میان لټوم، په سرابونو کې میان لټوم، زما خیالونه د مالی چوپړي، او ستا د وړې وړې ادا مخې ته شي قامتونه د مالی چوپړي. ستا د وړې وړې ادا مخې ته شي قامتونه د مالی چوپړي، او ځینې مخونه لا زوال مخونه، ځینې مخونه د مالی چوپړي، ځینې مخونه لا زوال مخونه، ځینې مخونه د مالی چوپړي. د څوکیدار او جاګیردار لپاره ټول پاټکونه د مالی چوپړي. او طبیبه یاره د الفت جبیله، ستا زلفې ولونه د مالی چوپړي، او همدانه مه زانګه په خیال د سبا، د نن ټالونه د مالی چوپړي. دا زړه به مې په خوله کړم را گزار په ماښامي کې، رخصت کرانه واغستو دلدار په ماښامي کې، او یادونو ته دې داسې یم بیدار په ماښامي کې، چې څنګه ځي پهرې له پیردار په ماښامي کې. اوازه شو سبا به سرکاري وړه تقسیمیږي،
د وسنه لګیدلې د قطار په مخامي کې او سحر شو خوسینه کې مزړګې چاپیره چورلی لمړو سترګو میکړې د خمار په مخامي کې او سنخ کاری تور تم د زل په تم کړه ل رخصاره زمنګ د زړونو ما خلازار په مخامي کې او په تور تیګو تور میګي تیار کی چر تخکاری په تور تیګو تور میګي تیار کی چر تخکاری په تور سترګو مکه وسنګار په مخامي کې په تور تیګو تور میګي تیار کی چر تخکاری په تور سترګو مکه وسنګار په مخامي کې همدانه چرایات کړم د یاري خواغه وختونه مړی وخ کې سسوم لکه بیمار په مخامي کې خپو کې دې ازغی شو که ازغی نشو خپل در نه پردی شو که پردی نشو او اوس مې هم د قام پیغلی سرتوري دي ډیر زلمی سړی شو خو سړی نشو اوس مې هم د قام پیغلی سرتوري دي سرتوري دي اوس مې هم د قام پیغلی سرتوري دي ډیر زلمی سړی شو خو سړی نشو او سامل وجود په وتو کې شو ختم مې په خله کې اسویلی نشو او تاو د نفرتونو یې مخ وسیزو دشت د بلبل نصیب سپرلی نشو او وخت مو د ځواني بیدیا ته وسپارو وخت مو د ځواني بیدیا ته وسپارو یار ته لکه سپندې ورلوګی نشو او پټو زمرود په خرمرو کې پټ زکه د سرو ګوتو کې غمی نشو او غم لکه چې پوخ راغاړی وته دی لری می د مخ نه تیر سری نشو غم لکه چې پوخ را غاړی وته دی لری می د مخ نه تیر سری نشو خپل پر بلانو کار راخ کلی یا همدان زړونو مزخمی نشو ډیر من ډیر زیات ګراوند کتون کو دا و ډیر محترم دانجل همدان سیو چې د هغوی نمو د هغوی بهترین کلامونه غزلی واردلې دا و زمونږ د نړۍ ورځې مرکات سره تورشل د نورو خو مرکو د پاره زمونږ سره وسیږي والسلام.